سره د خلکو د تل سنسکرت جب خوله د دین علاوه په لاور کې بودو وانډم چې د ګوتم بود په نوم باندې ځکه چې اشوکا ژوند داد ګوتم بود نه سرور سو کال وروسته تیر شوی بل مونږ سره چې زر زر خبره کوو نو بل مونږ سره د هندوشاه تاریخ ته چې کله چې هن کنه د راجا جیپال د غدای ځای نو په دې هن کلی سره پنځه میله چاپیر را کلی چې نو دا هم دا غي سو تاریخ دا وای نو په شاه منصور کې لکه په شاه منصور کې بوټا کړه نو زما سي اندازه دا چې دا بوټ کدا و خرسته بیا بوټا کښې ویل په دغه کې کاپر کوټ ډیر ده کو زیاده کې نو کاپر کوټ په خپل خې چې لکه کاپر کلا دا شان د مختلف کلو کې هند سره چې چاپې رقم کړي دي په دې کې مونږ ته هندو شاین بیا چې د هندو شاین پس مونږ ته دلته کې د محمود غزنا یا د محمود غزنوي راتلو سره چې هغه جیپال لکه ماتې ورکړې د هغه نښې هم شته لکه دا هم ویلی شي چې د چپای سره چې بنده چپای ته ځي زموږ ونډ ته نو دا هلته کې چې دا کوم نغه حق دی ملاز بابا نو ځینې خلک وایي چې کله محمود غزنوي په دې لار باندې تیرېده نو دغه ځای کې جګړه کړې ده او ایاز چې دی نو دغلته زخمي شوی دی نو دا ملا ایاز دی خو مونږ ورته ملاز بابا وو او دا د هغه سله دی تاسو خو خیال کړی چې بنده ځدي ته ځي دغلته کې یو بابا دی د دې نه علاوه دا خو جو جرنل تاریخ دی اوس چې مونږ راشو کله دا چې مندړ یوسفزو کې مندړ په سوابی کې کله آباد شوي دي نو دا تاریخ مونږ سره د پنځه سوه کالو دی دا مونږ داسې چل شوی و چې د ملک شاه منصور او د ملک احمد په مشرۍ کې د اولغ بیګ زمانه وه د بابر تره په هغه په زمانه کې مونږ راغلي یو دلته نو مونږ یو بل پړاو د خیالي په غاړه کړو د نغه کې چارسده کې د لزاکو مونږ له ځای راکړو بیا د هغې نه پس چې دی نو مونږ راغلو دلته ملکان ته هغه بیا ملک احمد یو سټریټجي جوړه کړه یو حکمت عملي جوړ کړه مونږ دلته آباد شو بیا د هغې نه پس سوات ته لاړو یوسفزو سوات ته ځکه بیا دا مندړ چې کوم خاص کسب خاص نو مونږ دلته په سوابی کې د مندړ څلور زامن په سوابی کې آباد تر پنځه نیم سوه کالو خبره ده تقریبا فوشا نو په دې کې دا کوم کلي چې کوم د اسلامي نمونه دي یا د پښتو نمونه دي لکه کالو خان شو او د هغه په نوم کلی شو بل بل نو دا زمونږ بیا ده دغه دور دکه شان زمونږ کلی شاه منصور چې دی نو دا هم چې دی نو د دغه په دغه باندې د زمونږ هم دکه هیرو د چا په مشرۍ کې چې مونږ د کندهار نه د اولغ بیګ په زمانه کې راغلي ملک احمد او ملک شاه منصور نو د ملک شاه منصور د ترزی یو د ملک احمد د ترزی یو د ملک شاه منصور کشر دی لکه ملک احمد تقریبا داسې د شلو یوویشتو کالو او دی داسې د څوارلسو پنځلسو یا شپاړسو کالو د دوی په مشرۍ کې مونږ راغلي د اولغ بیګ زمانه وه دا د بابر د تره حکومت ول تا او دا دی یوسفزو ولا غستی دا حکومت وروستو بیا هغه چې دی دا د لکه بابر دلته په 1526 کې راغلی دی 1526 کې او د دوی نه مخکې د لس دولس کاله مخکې د اولغبیګ زمانه وه دغه زمانه کې دا یو ډېره دردناکه تاریخي کیسه هم ده چې څه وخت یې اولغبیګ له دوی حکومت واغسته او زمونږ مشر و ملک سلیمان شاه د دې د دې ملک شاه منصور تره و د ملک احمد پلار هغه یې ورسره شو دغه مغل وړوکی هغه لوی کړ خپلو لاسو کې لوی کړو بیا ول حکومت واغسته بیا چې هغه کله مضبوط شو نو بیا هغه په زمونږ یوسفزي چا ورته ووایي چې یاره مغل راغلل ورو ورو سره آباد شو نو یې ورته ووي چې دا یوسفزي دلته نه شړه نو بیا هغه زمونږ مشران ووژل کندهار کې هغې ته ګنج شهیدان وایي او زمونږ دا لوټا پیټا قبیله چې وه نو دا د دواړو هلکانو دوی وته هغه ورته مینت وکړه چې ما ووژه خو زما دا نسل دوی نه تېر دا کېږي ختمېږي نو دوی پرېږده دا ملک احمد او ملک شاه منصور په مشرۍ کې بیا مونږ راغلي بیا ملک احمد ډېر هوښیار سړی و ډېر ښه جرنیل و ډېر نر سړی وم و ډېر پوه وم او ملک شاه منصور چې و نو دی ډېر گزارې والا او ډېر صبر والا سړی بیا دلته چې دی ملک شاه منصور دا و چې بابر بله دا بیا ووایي چې یوسفزو چا بابر ته ووایي چې دا یوسفزي په خپل زوم ډېر ویلي نو بیا ملک شاه منصور لا هغه رشته راولېږل نو د ملک شاه منصور یو واړه وه بي بي مبارک چې هغه بیا هغه وغوښته بیا ورته ټول یوسفزو ملکانانو په شریکه باندې داج وکړ او هغه بیا بابر ته واده کړه دا دغه شان د ملک شاه منصور دغه ته ووایي یوسفزو ته چې مونږ سره دوره وسله نشته چې د بابر سره جنګ وکړي نو چې هغه مونږ سره رشته کوي نو زه دا قرباني ورکوم زه ورسره رشته کوم نو هغه ورسره رشته وکړه هغه به هغې له ډېر عزت هم وکړو هغه به ته بې هغې ته به پښتنه وي او هغه به چې راغله نو درېده به ورته مغلو راڼیانو چې دی نو هغې له بیا وایي داسې زهر ورکړل چې د هغې بچه دانی ختمه کړه چې د دوی د نسل اولاد پښتنو نسل سیوا نه شي نو دا دغه